څه چا نه پټ نه دي داغي چې څه پړي هغه په خله باندې وي او څه منډه تړله چې کوي نو هغه د دې قوم او د دې خدمت دپاره مونږ ټول دا ټول چې مونږ کوشش کوو دا ټول منډه کوو نو د دې خپلې خورې او د دې خپل دغه دپاره کوو نو زما به تاسو ته درخواست دا وي چې عزتمندو مشرانو چې دا مونږ سونه چې دا مونږ مختلف په کمیټو په شکل کې د هر چا کوڅو ډبو هر چا له ورشو ځکه پښتون د پښتنې دی چې هر سړي له ورشي نو هغه به تا سره رابیدار شي او مخکې به سره لاړ شي او خاص کر زه د خپلو مشرانو ته ګورې دا ما هلته هم دا خبره وکړه او دلته هم وکړه زمونږ د ټولو نه اهم او ضروري خبره دا ده چې مونږ دا په هر کور کې په هر کلي کې مونږ د دې خپلو خویاندو میاندو او د دې ځای په ځای پروګرامونه وکړو هغې پوه کړو او هغې هم ځکه چې دا غوټ څنګه زمونږ د سړو دی نو داسې زمونږ د دې میاندو خویاندو دا هم د هغې حق دی چې هغه هم په هغه طریقه باندې پوه کړو او هلته کې هغې مونږ روباسو په هغه ورځ انشاءالله مونږ ټول په هغې باندې اول خپل اوټونه پول کړو او بیا مونږ خپل اوټونه پول کړو نو چې اول مونږ د کور نه وځو چې هغې ځان سره وباسو هغې خپل اوټونه پول کړي چې کوم هلته کې هغې ته ذمېواری وي چې هغه ذمېواری ورته حواله شي نو انشاءالله ټول به په شریکه باندې راپاسو او دا خپل وروڼه دا خپل ملګري دا خپل علاقه دا خپله سره جنډه دا به انشاءالله کامیاب وکړه خیر نو ډېر د خوند رنګ او د مینې محبت الیکشن دی الحمدلله چې زمونږ دا کم کنډیډیټ روان دي او کم په مینه باندې دي محنت کوي زه هغه ملګرو لهم شابسي ورکوم چې په هر ځای کې زمونږ کو رشتہ دار دي او کو زمونږ تنظیمي ملګري دي او کو زمونږ دوستان دي او کو زمونږ د هرې طبقه والا ملګري دي او هغه مونږ سره په دې سخته کې منډه وای ځکه چې اصل شی دا دی د انسان په دې وخت کې پته لګي چې کله په تا باندې وخت د موقع راشي او استاد انکو پښتو نو دا زمونږ د انکو پښتو وخت دی چې په دې ټیم کې مونږ سره دا کم مشران کشران زمونږ رشتہ داران یاران دوستان زمونږ تنظیمي ملګري سونه نو الله دې داغي عزت وکړي او الله دې مونږ او زمونږ د مشرانو له بیا دا توفیق ورکړي چې داغي مونږ په صحیح طریقه باندې خدمت وکړو داغي مونږ د هرې خبرې په هغه هره خبره باندې الله پاک مونږه زمونږ دا مشران پورو خېږي چې څنګه دی په مونږ باندې توقع کوي مونږ سره څنګه په اخلاص باندې منډه کوي تړله کوي نو انشاءالله مرګرو دا ته دې زره زه ویم د دې مشرانو په ډاډ باندې چې که خیر د خدای وي ستاسو به هر منډه تړله هر خدمت دا به الله کوي او دا به زمونږ دا مشران کوي خو د دې دپاره به مونږه همت کوو مونږ به یو بل ته نه ګورو مونږ به دې ته ګورو چې زه دې ځای ته لاړم او که لاندې لاړم هر ځای ته به ځان رسوو نو انشاءالله دغه یو څو خبرې سیاسي خبرې به سر مشران کوي الله دې ستاسو ډېر عزت وکړي ډېره مهرباني وسلام